بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو محصلینو، الله مو راوله، څنګه یاست؟ جوړ روغ یاست؟ حق تعالی دې وکړي چې تر دا مهاله پورې به خوشحاله یاست او خپل درسونه به تعقیبوئ. اوس هم په خپل وار سره موږ تاسې د خیره سره پولومیر کیمیا را شروع کوو. پولومیر کیمیا د کیمیا یو څانګه ده، د کیمیا د علومو څخه یو څانګه ده. د پولومیر کیمیا سره تقریبا د ډیره وخت څخه انسانان آشنا دي. د دې دپاره چې پولومیر کیمیا موږ تاسې وپېژنو، نو نن موږ تاسې درس دی د پولومیر کیمیا پر تاریخچه باندې، د پولومیر کیمیا پر تعریف باندې او په پولومیر کیمیا کې یو څو دانې اصطلاحات. نن به موږ تاسې دغه یو څو موضوعات یو د بله سره شریک کړو او وبې وایو. نو د درس تر پایه راسره پاته سئ، تر پایه درس وګورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د پولومیرونو تاریخچه اصلا د انسان د پیشرفت سره یو ځای د پولومیرونو څخه کار اخیستل کېده. که څه هم پولومیرونه انسانانو په هغه وخت کې نه پیژندل، انالایز کولی نه سولی، تشریح ورکولی نه سولی، مګر بیا هم انسانانو د بېلابېلو پولومیرونو څخه په خپل ژوند کې استفاده کول. یو مشهور پولومیر چې وړۍ دي، د حیواناتو وړۍ، دا پولومیرونه دي او د انسانانو د پیشرفت سره یو ځای، جوخت د انسانانو د ژوند د پیل سره یو ځای د دې څخه استفاده کېدله. د ځان د اغوستلو جامې ورڅخه اوبدل کېدلې یا ورڅخه جوړېدلې. دا اوس هم د وړیو څخه بېلابېل استفادې کېږي په ورځني ژوند کې. د وخت په تېرېدو سره د ورېښمو څخه استفاده کېدله. طبیعي ورېښم چې د ورېښمو د چینجي تولید دی، د دې څخه استفاده کېدله. مګر د 18مې پیړۍ او 19مې پیړۍ د دغو پیړیو څخه پولومیرونه د کیمیا په برخه کې د دوی ساختمانونه په پیژندلو کې پیشرفت شوی دی. عموما د پولومیرونو پیژندنه د 19مې پیړۍ او 18مې پیړۍ په جریان کې شوې ده. چې یو څو مشهور موضوعات یې ما دلته تاسې ترتیب کړي دي، راخیستې مې دي. په 1865 میلادي کال کې لومړنی کس الکساندر و چې لاینوني تار یې جوړ کړي. لاینوني تار یې د نایتروسلولوز او کاپور څخه لاسته راوړي. نایتروسلولوز هم یو مرکب دی، چون چې نن موږ تاسې یوازې پر تاریخچه باندې بحث کوو. نایتروسلولوز د دې ساختمان ته به بیا راسو، او کاپور چې یو بوټی دی، د دغو دواړو د یو ځای کېدو څخه یې لیلوني تار، لومړنی لیلوني تار جوړ کړي، د لایلون تار، او هغه ته یې د پیروکسلین نوم ورکړي. دغه مواد چې د نایتروسلولوز او کاپور څخه لاسته راوړله د پیروکسلین په نامه سره یاد کړل. لومړنی کس الکساندر و چې په کیمیا کې د پولومیرونو موضوع مطرح کړه او یو پولومیر یې جوړ کړي په سنتیتیک ډول باندې په لابراتوار کې. په 1900 میلادي کال کې بیا د اسمیت په نامه یو عالم دی، د ګلیسرین پتالات چې دا هم پولومیرونه دي، دا یې جوړ کړل او رامنځته کړله. دغسې په 1910 میلادي کال کې د پولیمرایزیشن عملیه کشف سوله او د پولیمرایزیشن پر عملیه باندې مختلف نظرونه د عالمانو لخوا څخه ورکول سوله. بوتادین او استرون د مصنوعي تار جوړولو په موخه د نفتو څخه تولید سوله. د دغه 1910 22 په دغه کلو کې بوتادین چې هم یو مرکب دی او استرون چې دا هم یو مرکب دی پولومیری، یو ماکرو مالیکول دی، د مصنوعي تار د جوړولو په موخو باندې د دې دپاره چې مصنوعي تار ورڅخه جوړ سي، نو د نفتو څخه د بوتادین او استرون تولید پیل سو او لاسته راوړنه یې پیل سوه، تر څو بیا د بوتادین او استرون چې د مصنوعي نفتو څخه لاسته راوړي او د هغه څخه بیا مصنوعي تار جوړ کړي.
په 1934 میلادي کال کې بیا اشتودینګر المانی عالم دی د پولي ایتیلین د لوی مالیکولونو په جوړولو باندې بریالی سو. دغه مهمه تاریخچه ده. د دې څخه وروسته نو بیا ډیرې عالمانو د پولومیرونو په کشف، د پولومیرونو په استحصال، د پولومیرونو په ښه والي، د کیفیت په ښه والي کې بیخي ډېر کار کړی دی. نو هغه ټول دلته راخیستل وخت ډېر ضایع کوي. یوازې دغه څو مهم کسان و چې ما یاد کړله چې دوی د پولومیرونو په استحصال، جوړولو او تشریح کې د لومړي ځل دپاره ډېر کار کړی دی. اوس راځو پولومیر کیمیا نو کومې کیمیا ته وایي. ما تاسو ته دا خبره وکړه چې پولومیر کیمیا د کیمیا یو څانګه ده. نو چې پولومیر کیمیا ورته وایي معلومداره خبره ده چې دا به هغه کیمیایي چې د پولومیر په اړوند به بحث کیږي. دلته د کیمیا د علم زه دا تعریف درته وایم. د کیمیا د علم هغه څانګه ده چې د پولومیرونو جوړښتونه، خواص، صنعتي ارزښت، استعمال او استحصال تر څېړنې لاندې نیسي. په لنډ ډول یعنې موږ د پولومیر کیمیا د پیژندلو دپاره دا خبره کولی سو چې د پولومیرونو جوړښتونه، د هغوی خاصیتونه، د هغوی صنعتي ارزښتونه، د هغوی استعمال او استفاده او استحصال یا لاسته راوړنه، دغه موضوعات چې دي دا د پولومیر کیمیا اړوند دي. د پولومیرونو په باره کې د پولومیرونو لاسته راوړنه، استعمال، ارزښت، خواص، د دوی جوړښت، پر دې باندې چې بحث کوو موږ په پولومیر کیمیا کې بحث کوو. نو د پولومیر کیمیا دپاره دغه تر ټولو لنډترین تعریف کیدلی سي. د دې دپاره چې پولومیر کیمیا موږ تاسې په ښه ډول زده کړو، په ښه ډول یې وپېژنو. نو دا یو څو دانې اصطلاحات دي چې په دې باید موږ تاسې د مخه څخه خبر یو. انشاءالله تاسې به اوس هم ورباندې پوه یاست، خو بیا هم پر دغو اصطلاحاتو باندې زه یو څه غږېږم. موږ چې کله مخته ځو او پولومیر کیمیا کې درس وایو، موږ ته دا څو دانې اصطلاحات مخته راځي. لکه اوس مونومیرونه یا مونومیر، ډایمیرونه یا ډایمیر، پولومیرونه یا پولومیر، دا اصطلاحات موږ تاسې مخته راځي. راځو چې دا مونومیر چې ته وایي، ډایمیرونه چې ته وایي او پولومیرونه چې ته وایي، پر دې باندې به بحث وکړو. اصلا مونو خو یو ته وایي، په دې خو ټوله خبر یو. ډای و دوو ته ویل کیږي او پولي د دوه څخه اضافه څو ته ویل کیږي. دا میر د واحد په معنا دی، یونټ یا د واحد په معنا دی. میر واحد ته ویل کیږي. مونومیر یعنی یو واحد، یعنی یو چی شي یو واحد. ډایمیر یعنی دوه واحده. پولیمیر یعنی څو واحده. نو اوس په دې باندې پوه شولو چې مونومیر یو واحد ته ویل کیږي د لغت د نګاه څخه. زه تاسو ته یو مثال وایم. فرض کړئ ایتیلین دی، CH دوه دوه ګونې اړیکه CH2. دې ته موږ ایتیلین یو مالیکول وایو. دا د ایتیلین یو مالیکول چې دی دا یو مونومیر بلل کیږي، ځکه چې دی د پولومیر یو واحد دی. څنګه د پولومیر یو واحد دی؟ اوس کله بیا که دوه دانې مونومیرونه دغه د ایتیلین سره یو ځای سي، نو څنګه یو ځای کیږي؟ په داسې شکل سره. دلته دغه اړیکه چې ده چې د تاسې وینئ، دوه ګونې اړیکه د CH2 په منځ کې سته. څو ګونې اړیکه سته؟ دوه ګونې اړیکه. زه دلته بیا دغه ساختمان لیکمه. دا یې CH2 دوه ګونې اړیکه CH2. دا یو مونومیر سو. یوه دانه بل مونومیر CH2 دوه ګونې اړیکه CH2. صحیح ده؟ دا دوه دانې واحدونه یو د بله سره چې کله ترکیبي شي ډایمیر جوړوي.
په دا اساس سره تاسې ښه ورته متوجه سئ. دلته دغه یوه اړیکه د دوو څخه څه کیږي؟ شکیږي. دا یوه اړیکه شکیږي او دلته هم دا یوه اړیکه د دا دوو اړیکو څخه شکیږي. کله چې دا وشکیږي په دې کې دوه الکترونونه دي، یو الکترون دلته او یو الکترون دلته ځای پر ځای کیږي. دغسې دلته هم یو الکترون دلته د کاربن و دا څنګ ته، یو الکترون دلته ځای پر ځای کیږي او د دوی په منځ کې یوه اړیکه رامنځته کیږي. اوس نو کله چې CH2 هم یو الکترون لري او دا CH2 هم یو الکترون لري، نو دوی په خپل منځ کې اړیکه نشي جوړولی. معلومداره خبره ده چې دلته به یو اړیکه رامنځته سي. نو داسې یو ساختمان ورسره لاسته راځي. رابطه دا ازاده پاتې ده. CH2 دا دوه ګونې اړیکه یوه سوله، بیا CH2 بیا دلته یوه اړیکه جوړه سوله، دا نوې اړیکه CH2 رابطه CH2 او اخر رابطه هم آزاده پاتې ده. دغه ته موږ ډایمیر وایو. ولې ورته ډایمیر وایو؟ ځکه موږ ورته ډایمیر وایو چې دغه مالیکول چې دی دلته دوه مالیکولونه یا دوه مونومرونه سره یو دي. یو مونومر د ایتیلین دغه دی، بل مونومر د ایتیلین دغه دی. دا موږ په داسې شکل سره هم لیکلی سو چې یو مونومر ولیکو CH2 یوه اړیکه CH2 یو واحد لیکو او بیا دا په قوس کې نیسو، یعنی داسې په قوس کې چې ونیوئ. اوس نو دغه CH2 رابطه CH2 دا څو دانې سره یو ځای سوي چې دغه ساختمان چې دلته لیکل سوی دی دا دوه دانې دلته وجود لري. یو دغه دی، دا یو او دا یې څو؟ دا یې دوه دانې مونومرونه سره یو ځای سوي دي. نو هغه دوه دلته ضریب ورکوو چې یعنې دلته دوه دانې مونومرونه سره یو ځای سوي دي او یو ډایمیر یې جوړ کړی دی. کیدای سي په دغه اول شکل چې په زرغون خط مې درته لیکل دي کیدای سي ولیکئ او کیدای سي ولیکئ. دا دواړو ته موږ ډایمیر وایو. ډایمیر یعنې دوه واحدونه. که چیرې اوس داسې درې واحدونه سره یو ځای سي، صحیح ده، بیا هغه ته موږ تاسې څه شي ویلی سو؟ ترایمیر ویلی سو. اوس ګورئ زه مازې راولاړېږم، داسې کوم دا دوه ایسته کومه، د دې پر ځای باندې مثلا لیکمه چې درې. څو؟ درې. د دې معنا نه ده چې درې واحده درې مونومرونه سره یو ځای سوي دي او یو ډایمیر نه ترایمیر یې جوړ کړی دی. ترای خو درو ته ویل کیږي. د ډای څه چې اضافه سو بالا دا ټولو ته موږ تاسې پولومرونه وایو. یعنې که چیرې څلور دانې واحده سره یو ځای سوي بیا به څنګه کوو؟ څلور دانې واحده که چیرې سره یو ځای سوي، صحیح ده، څلور واحده که چیرې سره یو ځای سوي نو موږ کولی شو دلته څو ورکو؟ څلور ورکو. د څلور واحده پر ځای باندې دلته دا دی زه به ولیکمه څلور، صحیح ده، څلور مې ورته ولیکل. مشکل شته په دې کې؟ مشکل به نه وي انشاءالله العزیز. دا یې څلور. او که چیرې داسې وي چې زه د دې پر ځای باندې د څلور پر ځای باندې پنځه واحدونه ما سره یو ځای کړي، پنځه واحدونه ما سره یو ځای کړي، نو پنځه واحدونه به دلته زه څو ولیکمه؟ پنځه به ولیکمه، صحیح ده. دلته به زه پنځه ولیکمه که پنځه واحدونه وي. او که چیرې داسې چې شپږ واحدونه وي نو بیا به زه شپږ دلته ولیکمه، صحیح ده. که چیرې داسې چې اووه واحدونه وي، که چیرې اووه واحدونه وي نو بیا زه کولی شم چې د دې پر ځای اووه ولیکمه. که سل واحده سره یو ځای سي نو زه کولی شم چې سل دلته ولیکمه، یعنې سل مونومرونه یو د بله سره چې سوي دي یو ځای سوي دي او چې شی رامنځته کړی دي؟ یو پولیمر یې رامنځته کړی دی.
د ډایمر سره سره مې دا دی پولومیر هم درته تشریح کوي. نو په پولومیر کې موږ ویلی سو مثلا په عموم کې که چیرې زه وایم تعداد ماته نه معلوم نو زه ماسې داسې لیکمه چې CH2 هغه مونومیر لیکمه CH2 یوه اړیکه CH2. فکر مو یي په دې کې دغه د یو طرف بل طرف ازادې اړیکې به خامخا ذکر کوئ. داسې نه چې بیا دا در څخه پاتې یعنې CH2 دغه اړیکه او په دې سر کې دغه اړیکه دا به خامخا ورسره لیکئ. بیا به نو قوس داسې را بندوئ. قوس چې مو داسې را بند کړئ صحیح ده. هلته که چیرې تعداد موږ ته نامعلوم وي دلته ماسې طبیعي عدد n ورکوو. n هر څو قیمت اخیستلی سي. د یو او دوه څخه ماسې وه هر څو قیمته. که یو قیمت واخلي خو نو مونومیر سو. که د دوه قیمت واخلي دا n نو دا ډایمیر سو. او که د دوه څخه اضافه سي بالا پولیمیر سو. درې ترایمیر، څلور تترامیر، پنځه پنتامیر دغسې چې اضافه کېږي نو موږ د درو څخه نیولې ټولو ته پولیمیر وایو یعنې چې څو واحده سره یوځای سوي دي. عموما موږ که چیرې تاسې په نورو بحثو کې مو ګورئ موږ داسې وایو موږ وایو یو دوه یا څو درې نه یادوو. د درې څخه لوړ چې هر څونه راځي بالا هغه ته بیا پولي یا څو ویل کېږي. دغه چې تاسې وینئ دا خو یو پولومیر سو صحیح ده. دا یو پولومیر سو. پولومیر په داسې شکل باندې دغه n چې تاسې وینئ n ته د پولومیر درجه ویل کېږي چې بیا بل وخت ستاسې په یاد وي. که چیرې یو څوک پوښتنه در څخه وکړي چې د پولومیر درجه چیرې لیکل کېږي او څه ته وایي تاسې وایاست چې د مونومیرونو تعداد چې موږ په عمومي پولومیرونو کې په n سره ښیو دغه ته د پولومیر درجه ویل کېږي. بس خدای تعالی دې وکړي چې د پولومیر کیمیا د تاریخچې اړوند د پولومیر کیمیا د موضوعاتو اړوند او د دغه درو اصطلاحاتو اړوند یو څه زده کړي وي. نور مو د اوس دپاره پر لوی ستر لایزال رب باندې سپارم. ښه وخت ولرئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.